دا سکاری چې د غرونو په منځ کې یو خشته وړوکی کلی هغه کلی په دې مشهور وي چې هلته خلک د یو بل د زده غټې غټې دکاوې کوي چې یو کس وایي زه سیر یم نو بل وایي زه اته سیر یم نو دغه شان په غټ اختر کې دا خلک د یو بل د زده ښه نه ښه څاروي اخلي چې نمبر یې جوړې شي څنګه چل دی لال باچا څاروي به کله اخلي یاره زموږ د وړ څاروي خو کلي کې نشته چې کله دا ټول خلک څاروي واخلي بیا به زه اخلم نه نو دغلته ډاګه کې خو ښه څاروي ملاویږي واخله که نه نه چپ شه زه به داسې څاروي راولم چې دا خلک پیسې تماشه کوي ښه سلطانه ته وایه ستا د قربانۍ څه اراده ده بس زما په کونه خو څه زور نشته زما ورور انګلینډ کې دی دا لرې به رالیږي او داسې څاروي به اخلم چې دا ځمکه به دربوي خیر لکه څاروی دې په څو واغستو وروره دا مې په دوه نیم لکه ګران دې واغستو په دغه کلي کې اشرف نومې سړی وموسیږي او هغه ډېر غټ ګڼکپي په خپله یې د قربانۍ وس نه کېږي نو خلکو لم قربانۍ خرابوي څنګه چل دی باچا دې پیره به ماره وښو که نه هو خود به وښو تېره پیره م خو بله مال پیدا کړی و ایله م پې غټ اختر ګرم کړی و دې پیره به م چپه چلو نو راځه که نه څاروي خو را چالو شوي دي څوک نه څوک خو به راته کمکل میلو شي که نه دا دوه بې روزګاره خلکو له په زړه کې وسوسې ورچوي او د خلکو نه پسه چل څاروي چپه کوي په دغه کلي کې یو غټ د میخو سوداګري چې هغه په خلکو ښه ګران څاروي خرڅوي اشرف چې کوم څاروي چپه کي نو هغه هم دې سوداګر له واپس راولي سلام وروره څنګه هللی څاروي څنګه دي څاروي خو ښه دي نوره بس خوښوه پکې یاره ماله داسې څاروي راکړه چې د هغې نه باندې څاروي چاته میلو نه شي ځکه چې زه به په تربورانو ګاونډیان سدوم بېګمه چې ښه پهلوان څاروي به درکړم خو جیب ورته توله کا ټول کلی به پې وغرېږي او ټیک د جیب بس جیب مې ګرم دی څاروي راکوه خلک د تشو د کاو دپاره ښه ګران څاروي اخلي او د دې خبرې نه هغه سوداګر ښه پوره پوره پایده اخلي چې هغه سړی څاروي کلي ته رادن نه کي نو اشرف او د هغه چمچه ورته په لاره کې ولاړي باچا وګوره پهلوان څاروي راخطا کړی دی شاپه چې چانس وو بېغمه شه سړی در له پو کې وم تماشه کوه بس ته غلی ودرېږه او ما ته یې پرېږده پهلوانه دا دې څه واخېستل دا مې اتي ولې په سترګو دې چټې ناستې څه یاره ما ته خو دا د پیشو بچی ښکاري که څنګه هلکه او که نه باچا دا خو ډېر کمزورې څاروي دی دا خو به دې بیا ډېر ارزان اخېستي د څه شي ارزان دا مې په دوه نیم لکه روپۍ واخېستو تشپاڼیا پهلوانه چې د هر چا نه دې واخېستو ښه پوکې ووالې اورې زما په نظر کې د اتیا زر روپو ده بس بیا ځان له د نظر علاج وکړه باچا خلک خو ډېر هوښیار شوي دي څه ووایم که زموږ دنده نور اوچلېږي او الټه بې عزتي پکې بېله خورو نه مړه حوصله مه بېله میلو به شي اوس هر یو خو د کمکل بچی نه یي که نه هر دې پکې هوښیاره مي ته ګوره یو به پکې راشي هم په دغه کلی کې امیر نومې هلک هم اوسېږي امیر ډېر ساده هلک وي او د هر چا په خبرو کې ډېر زر راځي په هغه ورځ پهلوان په لاره تېرېږي نو امیر ته وایي څنګه چل دی امیره د قربانۍ دپاره به څه اخلې یاره وروره زه خو به قربانۍ له چیلې اخلم زما خو ډېر وس نه کېږي بس دغه د چیلي وس مې کېږي بچی ما خو د ځان په شان یو سنډه څاروی واغستو د خیره دا ټول کلی به ورته په تماشه وي بس وروره دا خو د قربانۍ سیز دی یا دې خلک وویني یا نه هسې به هم په غریبانه نو تقسیمو نرورا غریبانان بخپل کار کوي دا څاروي زما بل غټ اختر پورې کار کوي بخپلې ولې نه خورم یاره اختر ته لږې ورځې پاتې شوې زم چې یو ښه شان چیلې ځان له واخلم سلام رورا یو ښه شان چیلې به په څو شي ښه ته څو بونې چیلې اخلې ځان له خوښه کا بس رورا دا چې ولاړه ده دا مې خوښه ده دا به په څو راکې دا په څلوېښت زره روپۍ ده خانه که دې خوښه یې نو بوی ځه او خوښه مې ده بس زما په څلوېښت شوه امیر د هغه سوداګر نه چیلې واخلي او ځان سره یې په مخه کړي چې کلی ته راورسي نو اشرف ګڼکپ ورته په لاره کې ولاړي هلکه ځان تولکه شکار روان دی دا به وښو او باچا شامه دی دې د لاسه ونه ځي څاروي ته وښه خیر هلکه دا پیشومړۍ دې په څو واغستو پیشوګۍ کم دروره هغه خو وي دا چیلې ده چیلې خو ده خو تا ته چا وایي چې دغه سوداګر نه یې اخله د ده خو ټول څاروي مرض والي دي خلکو ته کینسر مرض لګی دا څه وایې وروره ما ته خو د دې خبر علم نه و او که نه رښتیا درته وایم خو د دې غوښه دې په خلکو وخوړه نو ټول به دې وژلي بس دا به ورپسې زه اوس واپس بوزم او خپلې پیسې به ترې واخلم نو اوس یې ورپسې واپس څه له بوځې هغه خو غټ غونډه دی اوس به دې وخرابوي خو بس چې په څو دې اخېستې ده دا
هغی په نیم قیمت مال راکا زبې چرته د کلی نه بار پریدم ستا به نیمې پیسې را سر شي خرور بس ټیک د بویزا مال شل زر روپۍ راکا زب به ځان له روغه چیلې واخلم اشرف امیر ویری او چیلې ته په نیم قیمت واخلی خو په دغه وخت کې امیر هم شکی شي او په اشرف باندې پوه شي دا څنګه چل دی یاره ما څنګه دومره زر د دې سړی په خبره یقین وکړو اسې نه دوکې را سره کړي زه د پسې شاته ځم چې دې چرته ځي اشرف هغه چیلې هم هغه سوداګر له راولي د چا نه چې امیر چیلې اغستې وي او دې خوا ورپسې امیر هم پټ پټ راشي دا وخت له استاد ستا چیلې شه به نغدې روباسا یو د کمکل بچی مې پو کې وخو که ټیک د دیر زر روپۍ دې شوې او شه به نور څاروي ترلاسه کا مال را سره کم دی امیر چې دا خبرې واوري نو ډېر زیات بې سوره شي خلکه دا د ما سره دوکه وکړه او زم د ده په دوکه کې راغلم خو صبر وکړه اوس په زه ده سره پوه شم امیر ډیر زیات خپي او دا اشرف نه د بدلی سوچ کوي چې دې کې دغه کلی یو مضبوط باډي بیلډر د امیر خواله راشي امیر ولی خپي خیر شه ولی د سپیګ میرا ځوړندې دي یره گاونډي ما سره ډیر غټه دوکه وشو امیر باډي بیلډر ته غټوله خبره وکي او اشرف ورته پګوت کی ته بی غمه شزا ما سره د دې حل شتا د سره بدر لزدا سي کار وکم چې دې به یاد ساتي او دا خپل مټي بم په لګي سپګي کم بس چې څنګه درته ویم اغه شان په سبا باندې امیر د اشرف ځای ته راشي او ورته وایي سلام رورا سنګال دی ما نن یو بل څاروی راوستو ما وی چې تاسو ته وښیم هسې نه بیا مې خراب څاروی راوستي او ولې نه دا دې ښه وکړل چې راغلی راځه چې وی وینو امیر اشرف په مخه کې او یو پردي څاروی لی بوځي ښه دا څاروی دې واغستو هلکه دا خو یې در لغې انډیا والله میخه در کړې ده دا خو ډایرکټ کینسر دی دا سوې وروره جوړې زه بیا دوکه کړم اوس بسه کوم ته سم مه کوه بس نیمې پیسې واخله او مال یې راکړه چې چرته یې روکه کړم ګورې خلک به پې تباه کړي ښه ټیک ده وروره په شپېته زره روپۍ مې اغستې دي مال نیمې راکړه او دېنه مې خلاص کړه چې امیر د هغه نه دېرش زره روپۍ واخلي نو دې کې د څاروي اصل مالک راشي آر وروره خیر شه څه کوې زما څاروي سره د څه شي ته څاروي ولې مینټل شوې څه دا خو مو اوس په دې ساعت واغستو تا څنګه واغستو دا خو زما څاروي دي ولې ته پردي څاروي اخلې هلکه دا دې څه وایي ولې دا څاروي ستا نه دي څه نه دا زما نه دی دا هم د ده څاروي دی خو ما در نه سره به خپلې پیسې را سر کولې ولې چې تا ما سره غټه دوکه وکړه تا زما نه په دوکه چیلې واغسته او سوداګر له دې ورکړه نه وروره ما د دې څاروي پیسې درکړې دي دا اوس زما څاروي دی ودرېږه چې کاوه درله دم کم ګرانو کتونکو که ویډیو خوښه شوي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ډیره مننه